جانان تلو سره غمونه را پسیزي نه مې زړګی ځي نه مې خپیزي پخوا به خوږ و یار تیار اوس ترې نه جوړ شو کاروبار سر د اشناک سر بدل کې د پیسیزي نه مې زړګی ځي نه مې خپیزي مازیګر کې پکې رنګ پرنګ نازونه دي شهیده کې خوندونه دي او زه چې نېرته ځو راځه چې لړ شو یاره دواړه پکې به شو غاړه په غاړه څه د کمبر څه د پلونو نه ټوپونه دي شهیده کې خوندونه دي او زه چې نېرته ځو جلبله خیجه مسولۍ ته څوک مې رانغلل تسلۍ ته نو که بیا راشي چې مې کټ د جنازې ځي نه مې زړګی ځي نه مې خپي واه شاعري دې خوښه شوه او جی او ډېره د کوم ځای د خیر زه د دې ځای یم جی د ثوابۍ سیټي ښه ښه او څه ډیوټي میوټي کوي او جی او څه شاعري مې ته یاد راکنه نه کنه یار پیر مه کوه نو ما سره ناز ډېر دروند خوږ فواد باچا د شاعر طاهر جلبل دغه بچنګې دی وایه دا خوندوره شاعرۍ کې د والد صاحب چې کوم دی نو یو څو کلامونه راته پیش کړي کبھی نخروں میں آؤ کبھی چاتی میں لاؤ طوفان دے باران دے سنم لڑکا د زړه نه مې غم تا ته یاد او که هیر و ما وایا په دعا کې غوښتې ما د خدایه زما ژوند د ارمان زما ژوند ډېر ګران سسېدو به د سترګو وینم لړکا د زړه نه مې غم واه زبردست زبردست دا بیا ووایه تا ته یاد او که هیر و ما وایا په دعا کې غوښتې ما د خدایه زما ژوند د ارمان زما ژوند ډېر ګران سسېدو به د سترګو وینم لړکا د زړه نه مې غم تښتېدلی د سترګو مې خوب دی بس د مینې پالل لیونتوب دی یم د ځانه بې ځان راته وایه جانان نه پرېږدمه ستاسو کلی ستاسو چم لړکا د زړه نه مې غم نن په کور کې د زړه دی ځای راکه مرور یاره ځان را په خولا کا سر لتا مې قربان راته وایه جانان رب د پاره نور مه کړه ستم لړکا د زړه نه مې غم نن یو ته او بل زه درېیم ډک جام دی مینه مینه شیاره ماښام دی سر لتا مې قربان راته وایه جانان تا جلبل کړم په تا پسې مرم لړکا د زړه نه مې غم مازیګر کې پکې رنګ پرنګ نازونه دي شهیده کې خوندونه دي او زه چې نېرته ځو راځه چې لړ شو یاره دواړه پکې به شو غاړه په غاړه څه د کمبر څه د پلونو نه ټوپونه دي شهیده کې خوندونه دي او زه چې نېرته ځو واه زبردست زبردست د کلابټ چې کوم شهیدي پل دی نیر دی که نه ته مونږ شهیده وو دا هغه سټایل دی والد صاحب ښکلي څوک ډوب او څوک ښکاره شو مینې ټول په ننداره شو د بد قسمتو پکې برخه ستمونه دي شهیده کې زبردست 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 الله یې مکړه د نظره جلبله سوال کړه د اکبره کلابټواله په مکیزې قدمونه دي شهیده کې خوندونه دي او زه چې نېرته ځو باچا صاحب ډېره مننه او بس مختصر غونه کې یو بل شعر راته ډالۍ که او بیا پروګرام راغونډو نادانه پوه نشم په وادو دې واوړېدم جانانه نخرېبازه په نخرو دې واورېدم واه زبردست زبردست جړېږمه سوځېږمه کړېږمه لاليه لمبه شومه غورځېږمه مړکېږمه لاليه د ژمي یخې شپې په شوګیرو دې واوړېدم جانانه نخرېبازه په نخرو دې واورېدم کمال دی یاره دې کړو ته کمال دی یار قسم یادېږي مې هېرېږي نه اوسېږي مې په زړه کې کمیږي نه د هجر اوربلیږي مې په زړه کې انجام د مینې راشه په خیرو دې واورېدم جانانه نخرېبازه په نخرو دې واورېدم انجام د مینې راشه په خیرو دې واورېدم خیرو دې واورېدم جانانه نخرېبازه په نخرو دې واورېدم یادونه او نازونه او خوندونه او بېشانه د سرو شونډو سرونه محفلونه او بېشانه ما نه پرېښودې لارې په زارو دې واورېدم جانانه نخرېبازه په نخرو دې واورېدم سېزلې جړېدلې دردېدلې در لرالم د عمر غم ځپلې جل وهلې در لرالم جلبل کلابټواله په مصرو دې واورېدم جانانه نخرېبازه په نخرو دې واورېدم ډېره مننه جي د وخت راکولو ډېره مننه شاعر اصلي شاعر حقیقت کې چې یو غم را مخې ته کړی یو درد را مخې ته کړی هغه شاعر هغه نه مري هغه ټول عمر له ژوندی وي شاعر که نشته خو شاعري شته هغه نوم ژوندی دی جانانه تلو سره غمونه را پسیزي نه مې زړګی ځي نه مې خپیزي پخوا به خوږ و یار تیار اوس ترې نه جوړ شو کاروبار سر د اشناک سر بدل کې د پیسیزي نه مې زړګی ځي نه مې خپیزي زبردست یار زبردست جلبله خیجه مسولۍ ته څوک مې رانغلل تسلۍ ته نو که بیا راشي چې مې کټ د جنازې ځي نه مې زړګی ځي نه مې خپیزي واه شاعري دې خوښه شوه او جی او ډېره د کوم ځای د خیر زه د دې ځای یم جی د ثوابۍ سیټي ښه ښه او څه ډیوټي میوټي کوي او جی او څه شاعري مې ته یاد راکنه نه کنه یار پیر